بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان انتہائی معزز و مسلمانان رونو اللہ تبارک و تعالی احسان دے چمونگا تاسو دا قرآن پاک دا ختم پدی موقع باندے پدی جماعت کی و ذکری قرآن پاک دا اللہ جل جلالہ کتاب دا ہر دنیاوی او اخروی برکت منبع او داغی خزانه ده دا. د دې څنګه هدایات او تعلیمات د انسان د پاره د هدایت دي د نجات او د خلاصی دي دا د رفعت او د عظمت دي دغه شان دا کلام چونکه د الله جل جلاله کلام دی د دې صرف تلاوت او د لوستل هغه په خپل ځای باندې یو ډېر لوی شان لري او دا قرآن پاک دی چې د هغه په وړاندې باندې چې کله دې ویلې کېږي نو د خاموشۍ حکم ورکړی شوی دی وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون چې کله قرآن پاک ویلې کېږي وایي خاموشي اختیار کړئ د کوم کلام په وړاندې باندې چې خاموشي د الله تعالی حکم دی کار خبره ده د دې کلام د تعلیماتو په وړاندې باندې خپل رای او نظریه ښکاره کول د هغې قطعا چاته اجازت نشته انه لقول فصل قرآن پاک فیصله کن کتاب دی د ده خبره حتمی او ختمی ده د ده نه پاپله باندې د بل چا دپاره د خبرې گنجایش نشته وما هو بالهزل او قرآن پاک څه مذاق نه دی استهزا نه ده دا الله جل جلاله کتاب دے دا دو مقابلینا دا مخلوق عاجز شوی دے او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت او دا غد پیغمبری یو دا سی ابدی او سرمدی موجز دا چی دا نور پیغمبران موجزی دا غو دا جن سر خاص دے و دا قرآن پاک موجزہ دا قرآن پاک اعجاز دا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وفات نبادن د قیامت پورې د هغه د رسالت د تصدیق او د هغې د حقانیت دپاره د الله تعالی د طرف نه دا د ټولو نه یو لویه معجزه ورکړی شوې ده چې دا د اسلام د حقانیت دلیل دی بیا چې کوم ځای کې دې ویلې کېږي هغه ځایونه کې د الله جل جلاله رحمتونه نازلېږي هلته د الله تعالی د طرف نه فرشتې راځي د هغې مجالسو ګیراو کوي او د الله جل جلاله د طرف نه یو سکون نازلیږي په دغه ځایونو باندې د قرآن پاک د تعلیم او تعلم د هغه د درس او د تدریس په هر موقع د مسلمانانو لپاره د لوی د خیر او د برکت ده خو که زموږ په روزمره بنیاد باندې په دغه درس کې په یو ځای کې شرکت نه شوی نو کم از کم د آخري موقع د قرآن پاک د درس ته د قرآن پاک د تعلیم ده چې په هغې کې مونږ په شوق باندې کینو په احتیاج باندې کینو خپل ځان د الله جل جلاله د دې کتاب محتاج وګڼو د عاجزۍ اظهار وکړو او د الله جل جلاله د دې کتاب د دې آخري یو څو سورتونو دا درس او په هغې باندې مشتمل دا مجلس چې دا مونږ په خوشحالۍ باندې تیر کړو د اجر و ثواب په تمه باندې نو انشاءالله د قرآن پاک دغه برکات دا به الله جل جلاله موږ ته په دې دنیا کې هم راکوي او دغه به زموږ دپاره په آخرت کې د نجات او د خلاصي ذریعه ګرځي زه د دې آخرو دریو سورتونو ستاسو په وړاندې باندې ترجمه کوم او څه مختصرا د هغې سره بنیادي څه تشریحات باقي د علما کرام مېلمانه موجود دي هغه انشاءالله تشریف راوړونکي دي زموږ د مقامي مشران و رمائے کرامون تشریف فرما دی پہ اختصار باندې ان شاء اللہ تاسو په وړاندې باندې خبره به ذکر کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل و یا هو اللہ احد اغا اللہ یو دے اللہ الصمد اللہ بی نیاز دے لم یلد نداغن سو پیدا شوی دی ولم یولد او ناغه د چانه پیدا شوی دی
ولم يكن او نشته له اغلرا كفوا برابر احد حصو. بسم الله الرحمن الرحيم قل ويا اعوذ بفنا وعلم برب الفلق فرد سحر سرا من شر ما خلق د شر د هغنا چې پیدا کړی دي ومن شر غاسق او د شر د تیرینا اذا وقب هر کله چې هغه خوره شي ومن شر النفاثات او د شر د پوپوخونکو نه في العقد په غوټو کې ومن شر حاسد او د شر د حسد کوونکي نه اذا حسد هر کله چې هغه حسد کوي. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس اوایا زه پناه غواړم په رب د خلقو سره ملک الناس په بادشاه د خلقو سره الہ الناس په معبود د خلقو سره من شر الوسواس د شر د وسوسې اچوونکي الخناس پټیدونکي نه الذي هغه یوسوس چې وسوسې غورځي فی صدور الناس په سینو د خلقو کې من الجنة د پیریانو نه والناس او د خلقو نه. دا آخری درې سورتونه د قرآن پاک دی. وړمبی سورت ته سورة الاخلاص ویلې کیږي. دا آخری دوه سورتونه معوذتین. څنګه چې ما مخکې وویل د قرآن پاک د هر لفظ او د هغې د هر حرف د الله تعالی د طرف نه یو لوی مقام او د هغې د انسانیت دپاره په عموم باندې او د مسلمانانو دپاره په خصوص باندې یو ډیر لوی خیر او برکت دی. بیا هم دا خاص خاص سورتونه د نبی علیه الصلاة والسلام د هغې فضایل بیان کړي دي. دا درې واړه سورتونه په یو ځای باندې نبی علیه الصلاة والسلام به فرمایل وی چې کوم سړی درې پیرې سار او درې پیرې ماښام دا سورتونه وایي نو دا د هغه دپاره کافي دي د هرې بلې وظیفې نه د حفاظت په باب کې. چا ته حفاظت پکار دی؟ په جان باندې پکار دی، په مال باندې پکار دی، په عزت باندې پکار دی، په اولاد باندې پکار دی، او د ټولو نه اهم په ایمان باندې پکار دی. دا تمام حفاظتونه د انسان د دین او د دنیا د الله جل جلاله د دې دریو سورتونو دا خصوصي مقام او د هغې دا طاقت ګرځولی دی چې کوم سړی دا وایي دا غره دې تمام اشیاء او الله دې دې له حفاظت فرمای. قرآن باندې سورت سورۃ الاخلاص نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو حدیث کې فرمایلی دي حافظ ابو یعلا موسری رحمه الله هغه روایت ذکر کړی دی وی درې سونه دا سې دي چې کم سړی هغه کوي نو د قیامت په ورځ باندې چې د جنت د کومو دروازو نه دا سړی داخلېدل غواړي وی داخلېږي او الته د الله جل جلاله د طرف نه چې کومې حورې د خلقو دپاره پیدا کړی شوي دي نو هغه حورې چې څومره به هغې کې د چا سره نکاح کول غواړي د دریو اعمالو په برکت باندې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل وی دغه عظیم مقام به الله جل جلاله دغې خلقو ته ورکوي. وړمبي نمبر باندې په هغې کې ذکر کړي دي من عفا عن قاتله وی چا چې عفو وکړه د خپل قاتل نه. نو چې کله یو سړی مري دا خو لا مړ نه دی، دی د قاتل نه به څنګه عفو کوي او هغه قاتل به قاتل ګرځي څنګه؟ نو د دې نه مراد دا دی چې د مقتول وارثان چې کله هغه د قاتل نه عفو وکړي د الله تعالی دپاره یو بخي معافي کړي او د هغه نه قصاص او بدله وانخلي نو په آخرت کې الله جل جلاله په هغې باندې دغه نعمتونه د جنت او د دغې حورو هغې مسلمان ته ورکوي چې هغه دلته د الله تعالی د رضا لپاره عفو کړې. دویم ومن ادا دینا خفیا وی چې کوم سړي پټ قرض ادا کړی پټ قرض. بعض اوقات داسې وشي چې یو سړی وفات شو د هغه په خلقو باندې قرضونه دي په هغې قرضونو باندې هیڅ ثبوت او دلیل نشته دا صرف دې قرض ورکوونکي ته معلوم دي او مقروض ته پته ده چې رب ما باندې دې سړی قرض دی اوس د دنه دې مطالبه کوونکي څوک دی؟ نو په ظاهره باندې که چېرې دې دا قرض واپس کول نه غواړي نو څوک هم نشته چې دنه د قرض مطالبه وکړي ځکه چاته یې پته نشته. خو چې کله یو سړی دا پټ قرض راوالي او د هغې
مرشوی سڑی و رساو تے والا کی چپ ما باندی دا قرض یقیناً چی دے سڑی دا قرض خالص دا اللہ تعالیٰ دا رضا دا پار آدا کرے دا قرض پار پا آخرت کی دا جنت دا نعمتو ندی او پاگی کی دا دا پار حساب ندے خوولے یہ جو سمر دے دا غین حاصل اور واری اگر دے حاصل او درم سڑی آگا ذکر کرے دے چارا دا ہر فرض مانزہ نبار لس پیری سورت الاخلاص ہوئے چکم سڑے لس پیری سورت الاخلاص ہوئے دا فرض مانزن بعد قل هو الله احد لاغت اللہ جل جلالہ دا غدا خیرت دا نعمت ورکے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام نے تپوسو چہ دا اللہ رسول پا دے دریو کارونو باندے خدا نعمتو نا ٹک شول خو پا یو باندے چکا چلے دا چاکی دا یو عمل دے پا چاکی دا دو عمل دی نبی علیہ السلام فرمائل بے پا دے یو باندیم اللہ تعالیٰ ورکے زمانگا استاسو دا مجلس چاہا دا قرآن پاک دا تعلیم و تعلم دے دا سورة الاخلاص چی دا فرض مانزن بعد سڑے لس پیرے وائی سورة اخلاص من وائی او من لازی با تمام قرآن کی صرف سورة اخلاص ہر چالا خدا غیر دو وائی لزی من میں پیجن اب رس پیو جنازے کے ولاو خدا غیر جنازے بعد یو ملگیری خبرہ کے ولا بیزما سر دا فلانے سڑے پا جنازے کے ولاو اے پا ہر تکبیر کی صرف قل هو الله احد ویلے نمونتا دا علم پا لحاظ سر ردی خبری پتم نہیں چرا دا جنازہ دا آگی تکبیرات سنت طریقہ دا آگی سدا پوڑن بھی تکبیر کی سوائل پکار دی ولی مونگ لاغا نرازی پا دویم تکبیر کی سوائل پکار دی ولی مونگ لاغا نرازی مونگ زیون نبی جنو دا جنازو او دا عباداتو پا صحیح زی باندی دا یہ خوطر او پا آگی باندی دا ویلو یہ پا تمام جنازہ کی پا زور زور باندے لگیا اور زمان پا خواکی یہ پا ہر تکبیر کی قل ہو اللہ و احد ہوئے پاگے باندے ثبوت نشی چطہ دا جنازے پا ہر تکبیر کی قل ہوئے دا کار بے دلیل ہے وچی دا فرض مانزن بعد تلس پیری سورة الاخلاص ہوئے دا حدیث دے نبی علیہ السلام دا بے فضیلت بیان کرے منگ دا دی فضیلت نلوی خبر خلق دا مانزن بعد دا امام دا دعا پہ انتظار کی انتہائی پہ بے چہرے سر ناس چی دا کار با ختمی کی کلا چلی دے زین بزو از گاری گم کلا نبی علیہ السلام با فرمائے لوی منز دا غزما دا پار رستر گو دے اخوالی ذریعہ کر زیر لے امام بخاری رحمہ اللہ باب قائم کرے دے باب دعا عباد الصلاة پی دا منزن باب دعا کول پکار دی دا کم منزن باب کول پکار دی علماء کرام تشریف فرما دی دا امام بخاری رحمہ اللہ چی کم علمی تحقیق تے پارک تعمق تے جوروالے دے چاہا با کم طریقہ باندے دا حدیثو نا دا مسائلو استنباط کیا اگر چی دا باب مطلق گرزوالے دا عام گرزوالے واغو ویل دا غواری چی دا ہر مانزے نباد دعا کول پکار نفل مزدی کرے دا آگے نبادم دعا گانے وارا فرض مزدی کرے دا آگے نبادم دعا گانے وارا باب الدعا عباد الصلاة دا مانزن بعد دعا گانے پکار با پکار دارا چی مون زینو پیجنو دا اقوالو دا پارا دا افعالو دا پارا او مون پا درست زی باندے پا ٹک نشان دا حی باندے دا غی عبادات پا زی باندے راورو دا غیب مون تا عجر و ثواب ماصل شی او دا غیب مون تا برکات ماصل شی چا نحج اللہ دلالو پا غیب کی خودی سورة الاخلاص وچی دا مانزن بعد لس پیری ویلے کی دا غیب علیہ السلام دا فضیلت بیان کر پیو روایت کے فرمائل میں جو سڑے روزانہ پنزوس پیرے وے پنزوس پیرے یہ پاگے باندے دے پنزوس کالو گناہونا اللہ جلل دلالہ ماں کہے وے بیسو دموں سر ہوئے دے وے پیرے وے نبی علیہ السلام دا غی فضیلت دا قرآن پاک دا درے میں حصے دا تلاوت برابر گرزولے تکہ دا اللہ جلل دلالہ لوی دا پکے دا اللہ تعالیٰ عظمت پکے بیان شوئے دا اللہ تعالیٰ توحید پاکے بیان شوئے دے پدا سے جامعیت پاندے چی الفاظ خود دی صورت انتہائی مختصر دی خود دا مزامین دا دا عظمت او دا دلوی وارے دا زماستا طاقت نشتا چی مون دا اللہ جلل دلالہو دا کتاب دا یوی حصے دا سے تفسیر بیان کن چی دا غین پاپا لباندی پاگے کے دا نور امکان دی خصورة الاخلاص اخو بخبل زی باندی دا سے عظمت وارے دے دا سے لویوانی وارے دے چھنا دے پا محبت پاندے نبی علیہ السلام خلقو تر جنت دا داخلے دو بشارت ورکڑے دا سورة الاخلاص
پاغي باندې د ګناهونو معاف کېدل پاغي باندې د دون لوی مقامات حاصلېدل ځکه دا د الله رب العزت پازمت باندې داغه په توحید باندې مشتمل صورت ته بنیادی طور قرآن پاک د اسلام نمخ کې د جاہلیت حالات سو خلق په کم ظلم کې داغه په جرند کې وړ کېدل خلق وسنګ د الله تعالی د مخلوق نه غلامان جوړ کړو خلق په کم تیرو د جہالت کې پراتو د شرک او د بت پرستۍ د کم کندو خلق شکار شو کم کم گمراهو طرف روانو د الله جل جلاله کتاب قرآن پاک چې راغی داغه د وحی نزول شروع وشو خلقو ته د الله جل جلاله ربوبیت ته ټوله نه مخکې خوله اقرا بسم ربک الذی خلق یستا د پاره رب شته دا بندگان ستا ارباب نه دي دا ستا خدایان نه دي په دنیا کې چې یو سړی د هرې لویې مرتبې مالک دی هغه مرتبه په خپل ځای باندې هغه عظمت په خپل ځای باندې خو ربوبیت او الوهیت د عبادت په دور باندې د چا اطاعت او تابعداري دا د الله جل جلاله د ذات سره خاص ده داسې اطاعت او تابعداري چې په هغې کې د مخالفت او د انکار قطعا گنجائش د بنده سره وي دا موږ په لا اله الا الله کې صرف د الله تعالی دپاره اقرار کړی دی لہذا د الله جل جلاله عظمت د هغې اطاعت او تابعداري د هغې ابتدا چې په کومو تیارو کې شوې ده او خلق کوم آزادۍ ته راوستی دی د الله جل جلاله اطاعت او د هغه تابعداري ته راوستی د الله تعالی بندګیري ورته ښوولې ده یا پاپ لبان دین دا خلق آزاد نرے پی خود پا قسمون باندے جاہلی رسومات پا خلقوں کی پراتو مختلف پا خلقوں کی دا سے آمال پراتو چاہا معاشرتی طور دا غود پار آغا دا خیر نو آغا دا نجات او دا خلاصی نو آغی کیو طرف تا خلق بیجنے طرف تا راوستو دا جینا کو دا پیدائش پا والا باندے دا غود سخ خیالا د مال د ګټې او د هغې د لګولو په حواله باندې د هغو څه خیالات د یتیمانانو سره هغو څه کړي د زنانو په حواله باندې هغو کې چا له میراث ورکړی دا خو اسلام دی د اسلام د حقانیت د وجې نه چې اسلام کله نه راغلی عیسایت چغې وکړې چې خدایان درې دي دا د تثلیث عقیده د عیسایانو د الله جل جلاله سره دا شریکان او دا برابروالی د دې نورو معبودانو د عیسی علیه الصلوۃ والسلام یا د هغه د مور د مریم علیه السلام یا د جبریل امین دا خو هغه په بانګ دوهل باندې هغې خلق رابلو د تثلیث عقیدې طرف ته خو چې کله اسلام راغی اسلام نو د اسلام خبر هغو منلم نه خو هغو بیا د دې رد هم نشو کولی نو راغلي نبی علیه الصلوۃ والسلام ته د نجران عیسایان هغو له هېڅ چلم بل نه ورته بیا مباهلې ته تیار شو ویزه چې څوک په ناحق باندې دي په هغو د الله تعالی عذاب نازل شي راووتو نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله هم راوتی و فاطمه رضی الله تعالی عنها سره راغله علی رضی الله تعالی عنه راغی حضرات حسنین د نبی علیه الصلاۃ والسلام وصی چې کله عیسایان ولیدل وی زمونږ دی په الله قسم دا داسې مخونه دي که چېرې دوی غواړي وي دا غربه د ځای نه وخوځي او په آپس کې سلا وکړي چېرته مباهله ونه کوي که مباهله وکړه نو یې ګورې په خدای چې د نجرانه پورې به یو عیسایي ژوندی پاتې نه شي ژوندی د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره بیا په جزیه باندې خبره وکړه مباهلې ته خلق تیار نه شو د تثلیث عقیده د دریو خدایانو هغې له بیا تعبیر بدل کړو مننه درې دا موږ را یو ځای کوو او د هغې نه په اخره کې موږ یو جوړو دا د هغو مخکې یو نه جوړو دا د اسلام د توحید د عقیدې د ګډې نه بیا وروستو کله تثلیث په توحید کې بندو او کله توحید په تثلیث کې تقسیم او د قحال د دې موجوده دنیا خذو له چا حقوق ورکړي ماشومان له چا حقوق ورکړي یتیمانان له چا حقوق ورکړي په معاشرتي زندګۍ باندې مشتمل آداب او تعلیمات چا ورکړي دا اسلام ورکړي اسلام خلق د اسلام دغې غلبې نه نه یریږي د دې وجنه کله په یو نوم باندې او کله په بل نوم باندې صرف د اسلام د لار د رکاوټ لپاره او د هغې د بندش لپاره په مختلف نمونو باندې په اسلامي ملکونو کې بلونه مرا وباسي تحریکونه مرا وباسي خلق مرا پاسي په یو ځای بل ځای کې قرآني تعلیمات چې مونږ حاصل کړو هغې باندې به انشاءالله چې مونږ ته د خپل ایمان په لحاظ سره کم حفاظت حاصلېږي معاشرتي ژوند اسلامي تعلیمات او هدایات په عالمي سطحه باندې چې قرآن د انسانیت او خاص طور د مسلمانانو کومه رهنمایي کوي مونږ ته به اندازه ولګي او زمونږ به سترګې غټې شي د مغرب او د یورپ
داغ خود ساختہ قوانین کو مقابلہ کی چاغو اسلام پر ضد باندھی جوڑ کر دی ضرورت تدیر چمون قرآن پاک تراش دا اللہ جل جلالہ عظمت تراش آغا رسومات آغا رواجنا چاغا دا قرآن و دا سنت سر متصادم دی چمون آغا پریدو قرآن و سنت دا ترویج ورو دا قرآن و سنت دا خوج بکمزے کی دی و مغرب و یورپ کے خلق نمانی خدا عمل پہ لحاظ سر داغو پہ زندگی کی دیر شے احکامات دے اسلام دے نو اسلام کو بیا اوچتی گی نو اسلام حال تو اوچت شوئے دے خلق اوچت کرے اگر چاہ پی ایمان نہ رہو او من پریخ ہو چو من پریخ ہو دو جو من خلق پہ تکلیف کی مختلف مشکلات تی مسائل دی پریشانی دی پہ ہر سطح باندے پہ ہر لحاظ سر دا اللہ تعالیٰ دے کتاب تا زمون واپسی دا زمون دے نجات ذریعہ دا سورة الاخلاص دا اللہ جل جلالہ دا عظمت دا غلو والخی او دا غیب مقابلہ کی منتخبل عاجزی او منتخبل کمزوری دا خی چی من دا قرآن پاک دا دی صورت ندا تعلیم واخلو یا پاپا لبان انشاءاللہ چی ردیف و الفاظ وے چی زمون جلت دا حقیقت دا اللہ تعالیٰ دا لوالی کشی یا با دا خلی دا ویل دا قل ہو از من دا پارا دا تمام برکتون ثابت ہے دا تمام فضیلتون او من لنا کہیں او آخری دو صورتون دا توحید چی بچا کے رائے ایمان بچا کے رائے ما بل اخبال جمعہ کی پدی جمعہ باندی خبر رکھو چی دا ایمان کو دشمنان دی ڈاکوان ور تناستی خلق پلار کی غلو تناستی پا مختلف طریقو باندی خلق دا غیر پارا منصوب سازی کری دی دا ایمان پا نعمت دا مسلمان باندی چی دا ایمان دشمنان کبا ڈاکا غرز اور واری ویو خود دا علم پا ہتیار باندی چی مون زان خبر کو دا پاپا لباندی کم کس صورتون چی ذکر شوی دی پدے کے دا الناس دا لفظ وے سلور زر ذکر شوی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس او بیا پاپا لباندی صورت پا دے مس کی ذکر شوی دے اللذی یوسوس فی صدور الناس وے دا سلور قسم خلق دے سلور قسم خلق دا ورنبے چی ذکر کرے برب الناس وے دا دین مراد جنین دے جنین جنین اگر بچی تو ویلے کی گی چاہ دا مور پر رحم او داغے پا خیٹا کی دے داغم اللہ تعالیٰ رب دے او دا اللہ تعالیٰ صفت داغا پاوارا باندی در ربوبیت دے دا چاہ طاقت تے چاہ تا خورا کو رسے دا چاہ طاقت تے چاہ تا آکسیزن اور ہوا و رسے دا داغا ساتن کے او داغا پانون کے اللہ تعالیٰ مداورن بے الناس دا دین مراد دا معشومان دے ملک الناس دا دین ناس نا مراد اگا معشومان دی چاہ پیدا شد بیا رو زمون دی معشومان اوز دا قرآن پاک دا نازل اول دا قرآن زمون دا دی اولادون دا پار دا حفاظت ذریعہ دا زمون اولادون پا دی باندی جوڑی گی چی قرآن پا کم زڑکی نو اغیت نبی علیہ السلام کندر ہوئے دا زمون معشومان پا قرآن باندی بابا دی بیا آخرے کم درم چراغلے دے الہ الناس دا ردین نو جوانانو پا بارکی دے الحمدللہ دا زمون سر پا ترجمہ کی شریک دارون جا مخامخ ناس تھی دا محلی پا کم دی دا بار نمرا گلی دی پا انتہائی شوق پاندی پا زوق پاندی دا شروع نمرا گلی دی چا پا کمش پا باندی بے وزر چوٹی کے والا ماتے کے دے کن کو چرنن دا یہ سبق نا چوٹی نکو یہ سکتا ما دا سی صورت میرا گلی دی چا مجبوری ملا او چا دا قرآن سبق رانا شی پا دیم خواپائیم چا نن پا کی چوٹیو کن خواپا نہیں چا زمانا دا سبق نزی چا نوجوانان دا امت مسلمہ دا قرآن دی محبت تراشی دا قرآن پاک سر دا غو دا تعلق پیدا شی او دا دی علم اور دی ازدک رو کی انشاءاللہ چی خلق وی قومنا دا دا نوجوانانو نجوری دا دا قوم معماران دی دا قوم او دا ملک او دا ملت معماران کچلی زمان نوجوان نسل دا اللہ تعالی کتاب تا متوجہ شو انشاءاللہ بیا امون دا امت مسلمہ اگر نشات سالیہ بینو چی دیتا اللہ جل جلالہ دوبارہ جون او دیتا ترپو دیتا عزبت سن ورکے او دا بیا پس نورم نمبر باندی چی کم فی صدور الناس کی ذکر شوی دے وی دا دین مراد علماء دی دین مراد علماء دی نو علماء تا شیطان سکر اللذیر یو وسوس فی صدور الناس دا الناس نو مراد علماء وی دا غو کو جنون کی وسوسی اچھے او وسوسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم با فرمایت ان اللہ تجاوز عن امتی ما وسوست بھی صدورهم یہ وسوسی اللہ تعالی ما پڑی دی غیر اختیاری وسوسی جرالی شیطان دا علماء سر صرف دقت کولیش تیجی تا وسوسو بود او وسوسی غیر اختیاری تو نبی علیہ السلام میوی دا اللہ تعالی ردین تجاوز کرے دے ما کری دی رونو دی علماء تا چا اللہ تعالی علم ور کرے
دی دا دا علم دا نعمت دا قرآن و سنت اگر دی امت تا رسول واری دی دی ورکول واری نسو مونگ دا پارا نجات پسکے دے دا دی دا پارا خو وسوسا او وسوسا اللہ تعالی معاف کرے دا پاپا لباندے جی کم خلق نکوئی گی دا نکوئی دو بیا سو دا شیطان مقابلہ پس باندے گا دا غیر دا پارا مونگ دا دی خبر محتاج دا خسوان نے پیدا کی گی جی طول خلق مدرسی تا دلاش ار سڑے دی صرف و نحو شروع نہ کو زمون پہ دی جماعتوں نے کہ دا زمون پہ درشل باندے زمون پہ کورچ دا قرآن تعلیم دے تو پکار دارا چھ مون پہ آگے کی شرکت کو مون قرآنی تعلیمات حاصل کو پہ دی باندے با مون دا شیطان نظار ساتو دا ابلیس دا دعو دا آگے دا مکرنا دا آگے دا پریت نو مون بچ کی گو دا آگے دا پارا دا دوار خیلی صورتونا چھ دا دا ایمان سرمایہ و نعمت دا سر راگے دشمنان دا تلاس تی بلار کی دا سر اسلحہ وارا دا علم طاقت و قوت پیدا کول او دا اللہ تعالی نا حفاظت او دا بچاو دعاگان او دا غیر سوال کول چی مونگ دا سورتونا آخری دعا جدی ایمان دا حفاظت تا پارا موالی نور ضروریات نبی علیہ السلام پا مختلف اوقات کی پا تیرو کی پا بارانون کی پا سیلو کی پا توفانون کی پا یوازی والی کی دا دشمن نا پیرا کی پا قسمون باندے حالات چی پاری کے مونگ دا سورتونا وایو انشاءاللہ زمون دین و دنیا دا بدوارا محفوظی زو زیاد وقت نالما زمون مشر ملما شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب شیخ الحدیث دارالعلوم سیدنا صدیق اکبر اگر تشریف راوڑے تو پدے باندھے اکتفا کاما اور بیا بکی ہمون دا مشران دا محلے ناستی دا محلے کشران الحمدللہ دلتا پرون راستی پدے خدمت کے لگیا دے دا کلینا یا دا خوانشانا دا نور محلونا دا نور کلونا کمرونا دا غلی دی زو دا غیر طور دیر زیادت شکریہ دا کام دا غیر پا خدمات باندے دا غیر پا حاضرے باندے او دے کم انہوں جو قرآن پاک پا ترجمہ پا تفسیر باندے ختم کرے دے اغیتا دا آغوز علتا کم ورسر سرپرستان لاغلی دی کشرانی لاغلی اغیر طورت مبارک باد ورکم او دا دعا کم چل اللہ تبارک و تعالی دا خپل کتاب زمون دا پا